بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. امید لرم چې ټوب ټیک ټاک یو فهم فتیږي دی نو وی ولوګ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نو راځي چې دا نو ولوګ شروع کو. حاج نو اولنې روزه ده صحیح ده دا روزي اولنې ورځ ده. نو د ټول ناول خو تاسو ته روزه مبارک شه رمضان. او دا غینه بعد یاره په کمنټ کې راته وایي چې دا نن روزه تاسو ته اسانه ده کنه. ما ته خو اسانه ده یاره. نیمه وګه شوی تګه شیم نیمه وګه شیم نیمه بس برابر یم. تاسو راته په کمنټ کې وایي صحیح ده چې څوک وګه شو دی څوک دګه شو دی. دسې یخ دی که نه لکه مطلب موسم چې کم دی که نه هغه لږ یخ دی. نو د هغې د وجې سړی تګه کېږم دومره نه. نو زه خو نیمه تګه شوی الحمدلله. ډېر مزیدار موسم دی داسې لږ وریځه وریځه ډېر مزیدار دی. شل منټه کم 15 بجې دي بس تقریبا چې یو نیمه دوه ګنټې پاتې دي. نو انشاءالله چې روژه ماته به کوو او تاسو سره به هم هغه شویر کوم. نو ولاګ سکپ کوئ ما یو سیکنډ هم سکپ کوئ پورو ولاګ وګورئ انشاءالله چې څه ووایم خو انشاءالله ستاسو به خوښېږي. راځئ سیسټر دلی کرتلی یم خپل خور دلی کړم. نو دا شونه را لګو اول نه روزه دي دا وی روزه ماته بدل زه درکم. نو یاره مخکې خو مې هم نیولې خو پته نه لګې هېرې شوي دي که څه غېسه ده. نو بس به دا کور ته ویسو او راځي. کبھی عرش پر کبھی فرش پر کبھی ان کے در کبھی در بدر غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. کبھی راستوں میں تنہا کبھی ہوں ورود سہرا میں جنوں کا ہم سفر ہوں میرا کوئی گھر نہیں. مازیگر بانگے ہوئے نو وز دا مازیگر منس کو او انشاءاللہ چی داغینا بات بیا گپ لگو آزائی. حاجی نو الحمدللہ دا مازیګر مونز مې وکړو وز دس چل لے کنه چې لږ شاندې په دې روډ باندې چکر وو. نو ورځ به لږ لنډ وو نو لږ دس چکر وو او تاسو هم د ځان سره وزم راځي. اوی نه دا هم ځان له چې کوم دی نو اسې بیٹک جوړ کړو زموږ د کور نه لاندې ناوی نه مخته روډ دی نه دی ښه چې کوم دی که نه دا روډ دسې بره باندې تللی دسې به ځو نیغ او واپس به دسې په هغه سیډ باندې راکټ کېږو او په دې طرف به واپس دسې راوځو. ښه راځئ دیزی در آلما دا شاته وینه تاسو دیزی ته زه اکثر هر مازیګر راځم. ډېر د سکون ځای دی قسم دی ډېر مزیدار ځای دی ډېر ښکلی داسې چې پکې ګرځي را ګرځي که نه ډېر خوند کوي. نو اوس مخې ته ځو او ټایم پاس کوو. راځئ تاسو ته اوس هغه یو ځای یاد کړی ما په دغه طرف په واپس راځو خو هغه طرف چې کوم دی که نه هغه به اوس پرېږدو داسې به پاخوا باندې لاړ شو. دغلته یو مزیدار ځای دی هغې ته به تاسو بوزم. راځئ په دې طرف پور شو. دا وینې ښه دا ځای داسې دی که نه چې په دې ځای کې
کرکٹ ہم کی گیا ہو فٹبال ہر سلگ چ کم سپورٹس گیم ہے کنا انشاءاللہ چ کی گیا ہا چ ہاری ہو گیم تاسو گول ہے شی داڑی ری خور ہے زے دل تزرا لما و ز دینا خکت زما سیندا سیندا زو نو رازی ہا بزل اغبم تاسو خما رازی دلاله مې راخو کتره ته سیخ باندې کار دلته دومره تیزه سلی شو نو اوس په دې بل طرف باندې پورته واپس ځم نو راځي چې اجنه اوس را واپس روان شوم کورته نه مخامخ کور دی اوس روان شوم تقریبا چې ګنټه یو نیمه ګنټه پاتې ده یو ګنټه تقریبا پاتې ده دا په کور کې تیر کو نو راځي چې دا روزه ماته کنه نو د دې د اخره نه یو ګنټه سي دا دومره ګران نه کنه لکه په پوره ورځ کې چې دا پوره ورځ سمره تیز وزي کنه دا غیر پورا ورځ هغه زور په دغه یوه ګنټه کې وباسې دومره لیټ وزي دا یوه ګنټه خو زه خیر کور ته راورسېدم او اوس چې مخې ته څه کېدو بیا ګپ لګو راځي خاج نو الحمدللہ روجو ما تکڑا نو اس پر تبخ پلا نو جا زمان دنن اولنے روجو او اولنے روجو کم گئے ویڈیو شان اکڑا دو چا چم دا ویڈیو خواہ شوی چینل سبسکرائب کئی ویڈیو لائک کئی زن خیال ساتھ اللہ حافظ